هغه دا چې هغه انسان چې هغه غسل ور باندې واجب شي، یا هغه زنانا چې هغه بیماری حالات کې ده، څو داسې شیونه دي چې دغو دپاره مکروه دي، یعنی حرام نه دي، ګناهی نشتا، خو بهتره ده چې دغه کارونه ونه کي. مکروه مطلب دا چې فضیلت یې کمیږي، په کار دی چې دغه شی کار ونه کي. لکه څنګه اوبه دي مخامه په ویلاړي چې کله مکروه دی، یعنی دا نه دی کوه چې کله ګناه تا وکړله، ګناه د نه وکړه، خو بهتره دی چې په ناستي وچي کي مخامه، اندي شوم سره وریجې په ویلاړي وچي کي. نو مکروه دا څو کارونه جنبات حالات کې یا بیماری حالات کې د سنانا هغوی کې اول شای خوراک وو چیکاک دی، څه بیماری حالات کې یا انسان جنوب وي دا مکروه دی. خو اوس څه به کوي چې انسان اوس خصوصا جنبات خو خیر دوره نه اوږدیږي سړي سره، لیکن د زنانو بیماری د اوږده شي تقریبا درې څلور پنځه ورځې اووه ورځې، نو دا خو خوراک چیکاک ته به څه کوي چې دا مکروه نه بعد شي. دوی د پاره دا طریقه دی چې درې پیرې خولیږي، اوبه واچوي، غړغړای وکي، هغه نه بعد که خوراک کوي چیکاک کوي هغه بیا مکروه نه دی. اندیشان سره جنوب انسان هم درې پیرې خولی ته اوبه واچوه، غړغړای وکه، هغه نه بعد خوراک وکه، فرق نه کوي. دویم شاید چې قرآن ځان سره کی خللا جیب کی ګرځولا، ځان سره قرآن کی خللا جنوب حالات کی مکروه دی. او اندیشان سره زنانو دپاره نکریزو لگولا، یا اندیشان سره رنگ لگولا ویختو تا وغیره، داغا بیماری حالات کی پکور دی چدا کور ونکی مکروه دی. اندیشان سره بدن باندې تیل لگاوالا، کوم انسان جنوب حالات کی دے یا زنانا بیماری حالات کی دے بدن باندې تیل لگوی، یا اگا فرق نہ کہ موبائل کی کا قرآن وی، اگا فرق نہ کہ یہ باندې لوسیا کی خلایشی، تیل لگاوالا ویختو باندې بدن باندې تیل لگاوالا ہم دا مکروہ دے، چ انسان دغو چو شونا پکور دے چ اجتناب کی. صلوات واسطے محمد و علی محمد باندے. اللهم صل علی محمد و علی محمد. عزیزان گرامی، دا قرآن مجید سورہ روم نمبر